بسم الله الرحمن الرحیم. زه مرتضی او تاسو ګورئ اقبال ورچل اکیډمي. نن زموږ د سی سی پلس پلس ټوټوریل سیریز لیکچر نمبر 5 دی چې په هغې کې موږ ډسکس کوو ټرانسلیټرز. پریویس لیکچر کې موږ خبره کړې وه د کمپیوټر لینګویجز. په هغې کې اونلاین چې کوم نو ماشین انډرسټینډیبل لینګویجز وو کوم چې په 0 and 1 فارم کې او هغه جسټ کمپیوټر په هغه باندې پوهېږي، مطلب هیومن پې نه پوهېږي. بیا چې په هغې کې کله هغه ډیس ایډوانټیج د هغې مطلب د هغې انسټرکشن میمورایز کول، صحیح ده، د هغې ډیټا یا د هغې میموري لوکیشن یا په هغې کې ایرر چې کوم فایند کول ډېر مشکل و. د هغې نه پس راغلو اسمبلی لینګویج ډیولپ شو، بیا های لیول لینګویج. نو د مشین لینګویج ایډوانټیج خو دا و چې په هغې کې د ټرانسلیټر ضرورت نه و، ځکه هیومن به ډایرکټ انسټرکشن ورکول کوم یوزر ته او ډایرکټ په هغې باندې کمپیوټر پوهېدو. اوس چې کله اسمبلی لینګویج راغی یا های لیول لینګویج راغی نو په دې خو ډایرکټ کمپیوټرز نه پوهېږي. زه به یو مثال والم، فرض کا یو دوه کسان دي او هغې خپلو منځ کې کمیونیکیشن کول غواړي، خو د هغې سره سورس اف کمیونیکیشن نشته، مطلب د هغې د یو بل په ژبه نه پوهېږي. نو آیا داسې څه ممکن ده چې موږ د دې دا کمیونیکیشن وکړو؟ نو یو پاسیبلیټي کېدای شي چې کله به دې منځ کې موږ ترجمان راولو، خو ترجمان به داسې چې هغه د دواړو په لینګویج باندې چې هغه پوهېږي. نو دغه شان اسمبلی لینګویج یا های لیول لینګویج خو راغی، خو د هغې دپاره بیا ټرانسلیټر ضرورت دی، ځکه په هغې کمپیوټرز نه پوهېږي. ټیک ده، نو دغه ته ویلی شي ټرانسلیټر. چې کله موږ د اسمبلی لینګویج کنورټ کوو مشین انډرسټینډیبل ته یا های لیول لینګویج موږ کنورټ کوو مشین انډرسټینډیبل ده، دې لپاره موږ ته د ټرانسلیټر ضرورت دی، د ترجمان ضرورت دی. نو په هغې کې موږ سره ډفرنټ ټرانسلیټرز دي، خو د هغې نه مخکې یو دوه ورډ دي چې یو دی سورس پروګرام، دویم دی ابجیکټ پروګرام. سورس پروګرام هغه انسټرکشن دي چې هغه په نان مشین لینګویج کې موږ لیکلي، ټیک ده، هغه یا په اسمبلی لینګویج کې یا په های لیول لینګویج کې، خو چې په هغې مشین نه پوهېږي. دغه انسټرکشن دغه پروګرام ته موږ ویل شو سورس پروګرام. او چې کله دغه سورس پروګرام موږ د ټرانسلیټر په ذریعه باندې ټرانسلیټ کو، دغه ټرانسلیټډ کوم پروګرام چې دی کوم چې 0 and 1 فارم ته واوړي، دغې ته موږ ویلی شي ابجیکټ پروګرام. د ټرانسلیټر مین کار هم دا دی چې دی زموږ سره کوم سورس پروګرام چې هغه ابجیکټ پروګرام ته چې هغه کنورټ کړي. سورس پروګرام صحیح داسې ما یو ایډوکیشن پروګرام لیکل دی، که تاسو دا وګورئ دا چې موږ سره کوم دی دا مین دی یا دغه شان ما ډیټا ټایپ اخیستی دی A B، دا موږ بیا ډسکس کوو چې دا C څه دی، انټیجر څه دی، D څه دی. دا ما ایډوکیشن انسټرکشن لیکلی، صحیح ده، خو دا په های لیول لینګویج کې دي. اوس خو په دې کمپیوټر نه پوهېږي چې آیا دا A B C څه دي، ټیک ده، دا مین څه دی، دا انټیجر A څه، انټیجر B څه دی، دا C آوټ څه دی، ټیک ده. نو دې دپاره موږ ټرانسلیټر یوز کوو. ټرانسلیټر څه کوي چې زموږ دا کوم انسټرکشن چې مین انټیجر A B C دا ټول راوالي او ابجیکټ پروګرام چې دی د هغې نه جوړ کړي. دا دی سورس پروګرام. ټرانسلیټر څه کوي، دا سورس پروګرام چې دا کنورټ کړي ابجیکټ. اوس ابجیکټ پروګرام دی ته وایي چې کله موږ سره ټول هغه په 0 and 1 فارم کې راشي، 0 0 0 1 1 1، دې ته موږ ویل شو ابجیکټ پروګرام. او په دې باندې بیا کمپیوټر چې دی هغه په اسانۍ سره پوهېږي. نو مین فنکشن د ټرانسلیټر څه ده چې دی زموږ سره سورس پروګرام راوالي، هغه کنورټ کړي ابجیکټ پروګرام ته. ښه، اوس د دې ټرانسلیټر کار څه دی؟ دی صرف ډایرکټ کنورټ کول نه کوي چې آیا موږ د یو لینګویج راوالي بل ته کنورټ کړي، د دې خپل فنکشنز هم دي، ټیک ده. لومړنی فنکشن خو دا دی موږ ته آیډنټیفای ساینټکس ایرر. ساینټکس مین کم فری ډیفاین رولز، په کوم رولز چې موږ د خپل انسټرکشن چې دي دا مطلب پروګرام کې لیکو، نو چې په هغه کې څه مسله وي، ټیک ده، موږ څه میس کلی یو ساینټکس، صحیح ده، موږ د هغې رولز باندې نه یې لیکلی، نو دغه ساینټکس ایرر چې موږ ته شو کوي، خو صرف شو کوي، دا خبره پکې مسته چې دا موږ له هغه ایرر ریموف کوي نه، خو موږ ته شو کوي، موږ ته یو میسیج راکړي چې ستا په دې ځای کې په دې لاین کې دې انسټرکشن کې غلطي ده. دویم کار د څه دی، زموږ سره چې کوم د ابجیکټ پروګرام دی او د هغې کوم ډیټا ده دا سټور کوي موږ سره. ابجیکټ پروګرام ما تاسو ته کوم 0 and 1 فارم مشین انډرسټینډیبل، هغې ته موږ ویلی شو ابجیکټ پروګرام. په هغې کې کوم ډیټا یو شي دا ټول موږ له سټور کوي. ښه، په پروګرام کې چې موږ کله فنکشنز
فنکشن ته ویل شي روټین ورته ویل شي چې کله پروګرام موږ ډیوایډ کو په وړو وړو ټوکړو کې هغې ته موږ ویل شو فنکشنز نو دغې فنکشنز په منځ کې کوم لینکینګ جوړول دا په مین پروګرام هغې کال کول چې کوم دي نو دا هم زموږ سره ټرانسلیټر کار دی بیا پرنټینګ ا لیسننګ اف د سورس اینډ ابجیکټ پروګرام کم د سورس پروګرام چې دی په های لیول لینګویج کې دی او هغه ابجیکټ پروګرام د دې ماینټین برقرار ساتل ټیک ده دا هم د ټرانسلیټر کار دی نو دا د ټرانسلیټر فنکشنز دي ټیک ده چې ایرر موږ ته ښایي موږ له کوم ابجیکټ پروګرام چې دی هغه ډیټا سټور کوي کوم پروګرام چې موږ یا فنکشن چې موږ کوم پروګرامینګ کړل دی هغې موږ سره هغه لینکینګ چې موږ ته پرووایډ کوي ښه موږ سره درې قسمه ټرانسلیټرز دي یو ته موږ ویلی شو اسمبلر دویم ته ویلی شو کمپایلر دریم ته ویلی شو انټرپریټر چونکې انټرپریټر هم د کمپایلر یو قسم دی خو بیا هم یو ټرانسلیټر دی ډیفرنس پکې څه دی نو راځي چې ډسکس یې وو اولنی موږ سره دی اسمبلر ټیک ده ښه اسمبلر پرون موږ خبره کړې په پریویس لیکچر کې چې کله مشین انډرسټینډیبل لینګویج و 0-1 فارم کې موږ کله انسټرکشن ورکول نو په هغې هغه ډس ایډوانټیج چې کوم و د هغې د ختمولو لپاره چې موږ ته کوډینګ اسان شي ټیک ده موږ ایرر په اسانۍ ریموو کولی شو هغې نه پس یو لینګویج ډیولپ شو چې هغې ته موږ ویلی شو اسمبلر کمپیوټر لینګویج هغې ته اسمبلي لینګویج موږ هغې ته ویلو ټیک ده اوس د هغه اسمبلي لینګویج په هغې کې چې کوم نیمونیک کوډز و نیمونیک کوډز موږ خبرې کړو پریویس لیکچر کې چې د هغې کمبینیشن میکزیمم اپ ټو 5 لیټرز کیدای شي دغه نیمونیک کوډ چې دي نو دا موږ د اسمبلي لینګویج نه مشین لینګویج ته چې موږ دا کنورټ کوو د دې دپاره چې کوم ټرانسلیټرز دی هغې ته موږ ویلی شو اسمبلر ولې یې ټرانسلیټ کوو ځکه په اسمبلي لینګویج چې دی کمپیوټر نه پوهېږي کمپیوټر جست په 0 او 1 باندې پوهېږي نو جست په 0 او 1 پوهېږي موږ ورته په نیمونیک کوډز کې انسټرکشن ورکړلي نو دې دپاره خو بیا ټرانسلیټر ضرورت دی د دقې دپاره کم ترجمان چې کوم دی هغه دی اسمبلر ټیک ده کم 0-1 فارم ته کنورټ کوي زموږ د لینګویج کنورټ اسمبلی لینګویج انسټرکشن نیمونیک کوډز انټو مشین کوډ بیکاز computer cannot understand any language other than machine language ځکه چې کمپیوټر په بل لینګویج نه پوهېږي نه په نیمونیک کوډز پوهېږي نه په های لیول پوهېږي هغه جست په 0 او 1 فارم د دقې دپاره مونږ کوم نیمونیک کوډز کوم اسمبلی لینګویج چې وه هغه به اوس کنورټ کوو ابجیکټ کوډ ته او د هغې دپاره کوم ترجمان کوم ټرانسلیټر چې دی هغه د اسمبلر Therefore, an assembly language program must be translated into machine code to enable computer to execute it. ځکه په assembly language کې موږ کوم انسټرکشن ولیکو نو په هغې کمپیوټر نه پوهېږي اوس د کمپیوټر د پوهېدو دپاره هغه موږ کنورټ کوو دغه 0-1 فارم ته چې د هغې نه کمپیوټر خپل څه کار واخلي to execute it. اوس چې هغه ته څه کار اخلي نو هغه په 0 او 1 فارم کې اخلي د دقې دپاره موږ دا بیا کنورټ کوو ابجیکټ کوډ ته داسې راځو دویم کمپایلر له It is a type of translator for high level languages. اوس خو اسمبلی لینګویج هم په پریویس کې موږ ډسکس کړی و په هغې نه پس بیا های لیول لینګویج راغی ټیک ده چې هغه بالکل هغه یوزر یې دې قابل جوړ کړو چې دی په خپل لینګویج کې انسټرکشن ولیکي اوس هغه په خپل لینګویج کې انسټرکشن ولیکو په های لیول لینګویج کې په هغې کې نیمونیک کوډز نه مکمل هغه ته فریډم شو اوس دغه کوم های لیول لینګویج چې دی د دې د ټرانسلیټ کولو لپاره د دې د ابجیکټ کوډ ته د کنورټ کولو لپاره د کنورژن لپاره ټیک ده موږ سره یوز کیږي کمپایلر نو ټو کنورټ های لیول لینګویج سورس پروګرام سورس ما ویلي چې هغه په های لیول کې انټو مشین کوډز ابجیکټ پروګرام د پروسیس اف ټرانسلیشن اور کنورژن از کالډ کمپایلیشن بیا موږ په پریکټیکل کې موږ ډسکس کوو چې آیا دا ما کمپایل کو نو دې پروسیس ته ویل شي کمپایلیشن چې کله زه د های لیول لینګویج نه پروګرام رالم او دې زه مشین انډرسټینډیبل فارم ته اړوم نو دې پروسیس ته ویلی شي کمپایلیشن ټیک ده ټو کمپایل compile translate the whole program not line by line
اوس دلته د کمپایلر او د انټرپریټر په منځ کې په دې پسې موږ انټرپریټر ډسکس کوو په دې کې بیا ډیفرنس دی ځکه دواړو کار څه دی های لیول لینګویج کنورټ کوي مشین ته خو کوم کمپایلر چې دی دی از ا هول پروګرام ناٹ لاین باین لاین ټیک ته ټول څومره پروګرام چې د ا نه واله زیډه پورې دی راواخلي او مشین انډرسټینډیبل فارم ته آی مین ابجیکټ پروګرام ته هغه کنورټ کړي په دې کې څه ساینټکس ایرري ټیک ته دغه سټور کولی هغه دا موږ ته شو کړي که څه ایرر دي وایي چې په دې ځای کې ایرر دی ټیک ته موږ ته انډیکیټ کړي اوس انټرپریټر چې کوم دی نو هغه هول پروګرام نه کنورټ کوي ټیک ته هغه دې پسې ډسکس کوو کمپایلر آر موسٹ یوزفل دین انټرپریټر ښه دی د کمپایلر چې دی د انټرپریټر نه ډېر یوزفل دی مطلب دا دی چې کمپایلر چې کله د یو لینګویج نه بل ته کنورټ کول کوي های لیول لینګویج نه آبجیکټ ته نو په دې کې ټایم دومره نه لګي ځکه د ټول پروګرام راوالي ایټ ا سیم ټایم ټول کنورټ کړي های لیول لینګویج آبجیکټ پروګرام ته ټیک ته مشین انډرسټینډیبل فارم ته اوس انټرپریټر چې دی د لاین بای لاین کار کوي یو لاین ته ولیکو دی ډول هغه وګوري ټیک کړي دویم لاین وګوري نو دی زموږ سره ټایم ډېر ویسټ کوي ښه بل په کمپایلر کې دا خوبي ده چې کله هم د یو پیرا پروګرام کمپایل کو او دغه پروګرام زه دوباره ماته ضرورت راغی ټیک ته د دې یوز کولو نو مال بیا ضرورت نشته چې دا زه اگین کمپایل کم ټیک ته چې یو پیرم دا کمپایل شو ابجیکټ کوډ ته واغوتو نو دی مطلب سیو شي یو قسم میموري کې ټیک ته خو زه به کله کمپایل کوم چې کله زه به دې څه چینج راولم اوس که پروګرام یو پیر کمپایل شي دی زه یوز کوم ټیک ده نو ما ته بیا ضرورت نشته چې زه کمپایلر اگین یوز کوم دی زه کمپایل کوم بس یو پیر کمپایل شوی د هغې مینینګ کمپیوټر ته اوس پته ده چینج شوی د هغه کوډ ته خو که په دې کې څه چینج راولم نو ما له بیا کمپایلینګ چې دی هغه ضروري ټیک ده نو اخرنی دغه دا مطلب when a change is made in a program then the compiler will need it و چې موږ په دې کله چینج راوستو نو دقې دپاره بیا موږ ته د کمپایلر ضرورت شته چې اګین دا موږ څه کوو ټرانسلیشن کمپایل کو ښه دې پسې راځو انټرپریټر له دا هم د کمپایلر یو قسم دی زه به داسې ویم سلوور دین کمپایلر اوس د کمپایلر نه سلو ولې دی ځکه د چې موږ پروګرام کله ولیکو سپرک پروګرام دی هغه 100 لاینز دی اوس کمپایلر چې دی 100 لاین ایټ ا سیم ټایم د های لیول لینګویج نه راوړي او مشین انډرسټینډیبل دی کنورټ کړي خو کوم انټرپریټر چې دی نو دی لاین بای لاین چیک کوي فرست لاین پای کې سیر شو کې هغه ته موږ وباسو چې ایرر ختم شي د نیکسټ لاین ته راشي دغه شان نیکسټ نو دی موږ له ډېر ټایم اخلي ځکه کمپایلر هغه 100 کم لاینز چې دي هغه ایټ سیم ټایم کمپایل کو بس انټرپریټر چې دی نو دی لاین بای لاین کار کوي یوز ټو ټرانسلیټ های لیول لینګویج ټو مشین لینګویج نو فنکشن د کمپایلر یو دی دیم های لیول لینګویج چې هغه کنورټ کوي مشین ته او کمپایلر هم چې کوم دی هغه های لیول لینګویج کنورټ کوي مشین ته نو فنکشن یې سیم دی اټس ټرانسلیټ د سور پروګرام ون انسټرکشن ایټ ا ټایم دی په یو ټایم کې یو انسټرکشن چې دی هغه سورس پروګرام چې دی هغه مشین انډرسټینډیبل فارم ته کنورټ کوي یو خو که موږ کمپایلر وګورو نو هغه ون انسټرکشن نو هغه از ا هول پروګرام راوالي او د های نه کنورټ کړي مشین انډرسټینډیبل ته نو object code is saved for future use اوس چې کله اولنی کوم لاین د انسټرکشن ایگزیکیوټ کمپایل کو خو چې کله دویم لاین ته راشي نو هغه پریویس کوم انسټرکشن چې دي هغه به دوباره بیا کمپایل کول غواړي که ته موږ واپس هغه پریویس انسټرکشن ته ځو نو د هغې کمپایلیشن بیا ضروري ځکه د فیوچر دپاره د کوم object code چې دی د نه سیو کوي ځکه د سره د میموري دومره نشتی next time the instruction is must be translated که next time زه previous instruction چې دی هغه زه بیا هغې کار کوم نو هغه به زه ضرور بیا ترانسلیټ کوم هغه object code ته نو دا انټرپریټر چې دی دی خو یو دی چې ځان سره فیوچر یوز دپاره چې دی هغه object code چې نه سیو کوي ځکه د سره میموري دومره نشته next time چې کوم انسټرکشن ته ترانسلیټ کې کوم چې پریویس شوی دی ته به بیا دا انسټرکشن چې دی هغه په ترانسلیټ کې په کمپایلر کې داسې نه وه کمپایلر کې موږ هله هغه نیکسټ انسټرکشن چې دی هغه پریویس
کمپایل کو چې کله موږ په هغې کې څه موډیفیکیشن وکړو څه چینج وکړو خو په انټرپریټر کې بغیر چینج نه موږ دغه چې دی هغه ټرانسلیټ کوو. It is useful for statement by statement fault finding when developing program. How is دا په کوم ځای کې زیات یوزفل دی چې کله یو پروګرامر پروګرامینګ کوي هغه یو سټیټمنټ ولیکي او هغه چیک کړي چې دغه سټیټمنټ بای سټیټمنټ کوم ایرر موږ ته راوځي ټیک ده د هغه دپاره دا ډېر یوزفل دی. یو سټیټمنټ وکړو هغه یې چیک کړو په هغې کې بیا دا مسله چې دی لکه غټ پروګرام ولیکي 1000 اف لاینز دي نو چې کله سټیټمنټ بای سټیټمنټ ده چیک کړی د هر سټیټمنټ نه به هغه ایرر هغه کوم مسټیک چې هغه به ریموف کړي نو هغه ته به اسانتیا وي ټیک ده د دې سټیټمنټ دا ایرر دی at the same time به د سټیټمنټ نه ایرر ویستی شي. It is widely used on small computer having limited memory. چې کله زموږ سره په کمپیوټر کې میموري زیاده نه وي نو په هغې کمپیوټر دپاره دا ډېر زیات یوز کېږي. ولې یوز کېږي ځکه دی ځان سره آبجیکټ کوډ نه ساتي د فیوچر دپاره چې آبجیکټ کوډ دی نه سیو کوي نو اټس مین چې دی میموري هم نه نیسي ټیک ده. دا زیات یوز کېږي په پایتن کې کوم لینګویج دی موږ سره پایتن لینګویج ځکه هغه سټیټمنټ بای سټیټمنټ چې دی چې کوي دا شان په جاوا کې ټیک ده. خو موږ چې کوم سی ان سی پلس پلس په دې کې موږ کمپایلر یوز کوو د سټیټمنټ بای سټیټمنټ چې دی هغه ایگزیکیوشن نه کوي. نو دا انټرپریټر او کمپایلر د مین ډیفرنس of between interpreter and compiler چې کمپایلر دی هغه ایز ا هول پروګرام چې دی هغه کنورټ کړي د های لیول لینګویج نه مشین ته. انټرپریټر چې دی د لاین بای لاین چې دی هغه انسټرکشن ایگزیکیوټ کوي ټرانسلیټ کوي ټیک ده. د انټرپریټر دی د فیوچر دپاره کوډ چې نه سیو کوي کمپایلر هغه سیو کوي ټیک ده. که یو انسټرکشن موږ مخکې ایگزیکیوټ کړی زه دوباره ایگزیکیوټ کوم نو انټرپریټر به مس چې هغه موږ ټرانسلیټ کړو ټیک ده هغه انسټرکشن. دغه شان کمپایلر چې نو هغه د فیوچر دپاره کوډ چې دی هغه موږ سره سیو کړی ټیک ده. مطلب یو پیر هغه د کوډ ته موږ ټرانسلیټ کو بیا ضرورت د هغې نشته هله به ضرورت راځي چې په هغې کې کله موږ چینجینګ راولو نو دا انټرپریټر اینډ کمپایلر. انټرپریټر کې دا چې میموري ورسره کمه نه دی ځکه سټیټمنټ بای سټیټمنټ او د فیوچر دپاره کوم آبجیکټ کوډ چې دی هغه نه سیو کوي. نو دا و نننی لیکچر زموږ په ټرانسلیټر باندې انشاءالله میلاویږو نیکسټ لیکچر کې. خپل ځان خیال ساتئ. الله حافظ.